السلام عليكم ملګرو، دا گیم پارت 3 دی او دا درو کسان میچ دی. په دې کې چې څوک میچ وګټي او لومبي دغه ته 50 روپۍ ملاوي او دویم وینر ته چې 30 روپۍ ملاوي. ستاسو نوم دی؟ بیت الله. او دا گیم به ګټې و کنه؟ او دی نه ګټي وړ دی بیلی. ستاسو نوم دی؟ محبوب الله. دا څه خیال دی چې دا گیم به دې نه ګټې و کنه؟ او سوچ مې کړی ګټم به. ستاسو نوم دی؟ اسد الله. ستاسو خیال دی دې دوه نو گیم ګټې و کنه؟ ولې باندې ګټم زه واسه ولاړې. سیټ سٹارټ کا. سٹارټ کا سٹارټ کا 1 2 3 ورو 1 2 3 گو. اسد ډیر پته ځکه روان دی. او ته لا مو سره ډیر تیز دی. وینر دا بیت الله دی.